وی کنیمایم کنیمنایم مازیګره بیار ته نه قضا کوم. سلامونه می قبول کئ ملګرو عبد الوهاب یم، او دا وخت خپل کلی کی په وی غونډې ناست یم، او په دې سیټ کې زه تاسو ته وخایم باندې شاده، او په دغه طرف باندې زمون کله ته تر دې نو مازیګره د دلته کې ځان راغلی او غب شپ ته پاره، او په چاپیرچل کې لګیاري خلک څوک ټانټې سپینې او څوک ټوپونه کوي څوک لوونه کوي، ذمہداري شروع دي او مونږ ته را تختیدلی دی ځای ته غب شپ دلته لګو. لہذا څه شعر وغیرہ نه درځي څه به وي، روډ نمبر تختیدلې د کار نمبر تختیدلې او سره د فرمان هغه به دا ویډیو ګوري. نو داسې ده چې مونږ دلته کې ناسو، نو زه کوشش کوم چې تاسو ته دا لاقب هم دته په دې موبایل په دې کیمرا باندې وخیمه، او دغه غپ شپ هم لګو. تقریبا ډېر ټیم وشو چې مونږ مصروف شو، نو یوټیوب فیسبوک تلاري اکثر ملګري وچ نه ویډیوګانې ناراضي غیر حاضرې، نو مال زستا سره بازیری مو لګوم د خپل کله علاقه بم نرته وخایم، او غپ شپ بم پکې و لګو. غپ شپ بم و لګو دا قاریږي بیا ورسته غوسه کیږي، اوس خو څنګه وي د کیمرې د مخې خو ته ویډیو کې دا په موبایل کې ګوتې وي، نو دا بس که. نو که زه نور څه ما یا ویډیو شاٹ اخلم یا خبرې کوم، نو بیا دیو خپه کیږي وی چې غپ شپ لګو. لہذا داسې ده کنه بس دی، نو هغې وایي چې بس دی. نو زه دغه مختصر ځایونه مې تاسو ته ښودو، او غپ شپ مې هم داسې لګاو، او هغه ته مې وایي چې څه نظم غزل مو څه دی وړو ته شعر شریک کړي، خو نه به ورځي شاید او که ورځي نو زموږ سره نه شریک کړي. خو زه بیا هم دا علاقه مې درته ښوده، د بل ویډیو پورې ماله راکړه اجازت. والسلام.